کوبلای خان د خوب یو منظر یوه ټوکړه په زینیډو نومي ځای کې حکم وکړو کوبلای خان یو محل دې داسې جوړ شي د خوبونو د رنګونو د خوندونو چرته پاک الف سیند بهیږي ځمکې لاندې تور غارونو نه تیریږي او یو داسې سمندر ته ورکوزیږي چرته یو څړیکه د نور هم نه رسیږي هلته 10 میله زرخیزه یو پټی دی ترېنه تاو چې دي برجونه دیوالونه د ولو نه ډک ځلنده دي باغونه د سمسورو خوشبودارو ونو کور دی د زړو غرونو ځنګل پکې زور دی هم صفا شینکي پټي پکې ښکاریږي ښایسته ښکلی یو ګړنګ دلته کې ښکاري صنوبرو نه ډک غر ته چې کوزیږي عجیبه غوندې ښایسته لرونکی ځای دی چې هم پاک دی هم جادو په سړي کیږي کله دلته چې سپوږمۍ په کمیدو شي د یو ښځې روح پیدا شي په سلګو شي بې وفا جانان په غم کې دا په چغو چغو ژاړي په ګړنګ کې داسې شور شغړپ پیدا شي چې دا ځمکه د انسان غوندې سیلیږي او یو غړم شي فواره یوه پیدا شي کله پټه شي او کله بیا پیدا شي د اوبو څړیکې ژلۍ غوندې ښکاریږي داسې ښکاري دانې بوسو نه بیلیږي او مینو کاڼو منځ کې هغه پاک سیند کله کله راښکاره شي په ځنګلو میدانونو کې روان شي په ګډا ګډا 15 میله بهیږي په خاموشه سمندر کې په یو شور و غا ډوبیږي او په دې شور او غوغا کې کوبلای خان د لرې اوري د نیکونو په آواز کې د جنګونو الهامونه د خوندونو محل سویره د اوبو په سر بهیږي اوازونه د غارونو فوارو سره یو کیږي عجیبه یو معجزه وه چې محل په نور رڼاو هم د واورو غارونه زما خیال کې یوه پیغله راښکاره شوه دا جینۍ د ابیسین کلي راغلي خپل رباب باندې خوږې سندرې وایي زړه مې غواړي چې ژوندي کړم د جینۍ ساز او سندرې او د ساز او د سندرو یو محل هوا کې جوړ کړم چې رڼا پکې د نور وي هم غارونه وي د واورو څوک چې واوري نو راځي د دې کتو ته او په چغو چغو وایي خبردار شئ ببر سر سیرې ګریوان دی او د ده سترګې ځلیږي 3 حلقې ترېنه راتاو کړئ ټول په جمع او د پاکې ویرې پټې کړئ ټول سترګې دی د بوټ منګبین باندې موړ شوی د جنت په شودو یې تنده ماته شوې اوس راځو دویم مشهور نظم د غني خان په پښتو ژبه زما محل دی کولریج کوبلای خان د افیمو د اثر لاندې لیکلی و خو غني خان زما محل ښه په هوش او حواس کې لیکلی و د غني خان د وینا مطابق بنګال کې چرته لرې یو شوګر مل کې کار کولو هغه وایي چې یک یوازې په میره کې پروت وم نو سخر ته مې خط ولیکلو چې سخت تنګ شوی یم او که واده وکړم نو ښه به وي ولې سخر راته وی چې اول کور جوړ کا او بیا به واده وکې بس د شپې کېناستم او دا نظم مې ولیکلو او ترجمه مې سخر ته واستوله هغه وی چې د آسماني خیالي دنیا نه مځکې ته راکوز شه او واقعي چې غني خان دې نظم کې ځان ته په یو تصوراتي دنیا کې یو داسې عجیبه خیالي محل جوړ کړی چې د هغې مخکې د دې جهان حیثیت ډیر کم لکه د یو خرګي عمره ګڼي کوم چې دې محل ته حیرانه ګوري د ژوند د تریخ حقیقتونو نه سترګې پټول او ځان ته یو خیالي دنیا
آبادول د رومانټیسیزم یا رومانیت یو اهم عنصر دی او زما محل د دې یو عظیم مثال دی. لکه د قبلای خان د محل غوندې د غني محل هم د انساني خیال او تصور د پاره یاد شوی دی. خو کولریج خپل نظم کې محل د بادشاه په حکم جوړ کړی دی، ولې د غني محل هغه خپله جوړ کړی دی او هغه پکې په خپله بادشاه دی. د هغه محل د خپل چاپېرچل د قدرتي ښایست او مینې نه جوړ دی او د فن، جذبې او وجد نه ډک دی. په دې کې سیند دی، د سیند سپینې شګې دي، سپوږمۍ ده، ګلونه دي او ګلونه هم د هر قسم دي. د سپوږمۍ رڼا ده، د تنظرو خندا ده، د زرکو ګډا ده، د ستورو د سترګو خندا ده. د دې هر څه نه د غني محل جوړ دی او هغه یې غمجن بادشاه دی سره د پرنمو سترګو خندېدلې ملکې سره. نو راځئ چې د غني خان د دې نظم زما محل نه هم خوند واخلو. زما محل د سیند د سپینو شګو نه مې جوړ کړو یو محل، دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. قالین مې پکې خور کو د سرو پاڼو د ګلاب، اوچتې دیوالونه د سازونو د رباب. بیا رنګ مې ورله ورکړو د خوبونو د شباب، هر ګل مې ورته راوستو مالیار مې کو بلبل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. نرګس مې په غېږ راوړو میلمه مې کړو رامبېل، د څاڅکو د شبنم نه مې ښایسته جوړ کړو امبېل. نسیم په خندا راوړل زیړ ګلونه د چامبېل، شراب مې ورله ورکړه بیا د اوښکو د بلبل. دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. رڼا مې د سپوږمۍ که د زهرا پستې غزلې، خندا ته د تنظرو ښکلې زرکې ګډېدلې، د ستورو مستې سترګې غلې غلې رپېدلې. ورو ورو پې مستي راغله د خدایۍ اورې کو بل، دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. یوازې زه بادشاه ومه په سر مې تاج د غم، په خوا کې مې دلبره وه موسکۍ سترګې پرنم، په غاړه یې امیل ښایسته د څاڅکو د شبنم. ماشومه نازنینه پاکه ښکلې لکه ګل، دې ټول خرګي جهان ورته حیران حیران کتل. د پښتو ژبې یو بل عظیم روماني نظم د حمزه بابا جونګړه ده. په دې نظم کې هم د حقیقي دنیا نه لرې د یو تصوراتي وجداني دنیا بیان شوی دی. حمزه بابا محل نه په ځنګل کې ځان ته یو خیالي جونګړه جوړه کړې ده، خو د دې جونګړې ښایست د محلونو نه زیات دی. حمزه بابا هم د دنیا غمونو نه لرې ځنګل کې یو تصوراتي جونګړه جوړه کړې ده چې هغه د فطرت د حسن نه ډکه ده. حمزه بابا د ګلونو خاموشۍ او د بلبلو په اوازونو او داسې نورو ښایستونو کې د حقیقي وصال دنیا لټوي او د ورځو او د شپو د قید نه آزاد شي او د دنیا کارونو نه بې پروا د خپل حقیقي محبوب په وصال کې مست وي او ځان ته یو جهان آبادوي چې د زمان او مکان د احساس نه بره دی. داسې جهان د حقیقي دنیا نه لرې د وجدان دنیا کې یوازې یو صوفي جوړولی شي. نو راځئ چې د حمزه بابا د دې نظم جونګړه نه هم خوند واخلو او واورو. جونګړه: راځه چې یوه جوړه کړو جونګړه په ځنګل کې، راځه چې د وصال جوړه دنیا کو په دنیا کې.
د ګل په خاموشیو د بلبلو په نوا کې پیدا چې د خندا نور افشاني کو په ژړا کې تر هغه ګورو یو بل ته چې ورک شو په یو بل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې ډیوه د مشغولا شي زمونږ بله چې ماښام شي ماښام د لیلا لاس کې د شفق د میو جام شي بد ځانه شي له پامه چې د ستورو په مونږ پام شي د مینې پټ پټونی وي د سترګو په زنبل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې منت دپاره پیغلې پلوشې که د نور راشي جولۍ که پړیدلې راته ګل په بستر راشي هر څوک که پریشاني په لاس نسیم د سحر راشي ستا سر دې وي زما او زما سر ستا په څنګل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې چې جوړ کو د سپوږمۍ د پلوشو ځینې ټالونه جوټې چې نرمې نرمې راله راکړي نکتونه اغوستي مو د ګل د رنګینۍ وي څادرونه تر هغه وخته زانګو چې وخت ورک شي په ځنګل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې جذبې چې د پریشانه غوندې مینې کړو راجمع دوه شوي زړونه یو کړو ته پیدا کړو یوه شمع ساه واخلي پتنګان چې شي راټول د سوز په تمه احساس چې فرق ونه کړي شي په سول او سوځېدل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې فضا د پسرلي چې ګلورینه خندا کاندي ستا مسکي مسکي شونډې چې وریښمنه خندا کاندي زلمي چې د ارمان سحر جبینه خندا کاندي پیري درته د شپې ناړه ستوري په اوربل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې راځه چې شو بهر د دغو شپو ورځو له جاله پرواز په داسې حال وکړو چې ووځو له حاله یو حال داسې پیدا کړو چې محال وځي د خیاله بیا خیال یوه کړۍ کړو د وصال په سلاسل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې وتلي اسویلي مو چې وریځ هلته د نور وي هجران شړلي اوښکې مو چې څاڅکي د سرور وي برېښنا مو د ښایست د تبسم د زړه په تور وي احساس چې شي د خود او بې خودۍ په جار وتل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې جهان مو یو جهان وي د جهان د هیڅ نه لرې مکان مو یو مکان د لامکان د هیڅ نه لرې تل دواړه یو همزه یو د وجدان د هیڅ نه لرې ازل ابد چې دواړه شي فنا زمونږ په تل کې راځه چې یوه جوړه کو جونګړه په ځنګل کې امید لرم چې دا ویډیو به تاسو خوښه شي او درخواست دی چې خپلو خپلوانو دوستانو سره یې شریکه کړئ او دا چینل د پښتو ټاکس پلس د پښتو خبرې سبسکرایب کړئ د خدای په امان